سوات کې یو اویا کلن سړی 13 کلنې جینۍ سره واده کول او دغه واده شوه د کنه د شوه پولیس په دې باره کې کوم کردار ادا کړی دی تازه ترين خبر تاسو ته درکوم چې دغه اویا کلن سړی کوم زوی چې دی د هغه زوی چې سلیمان نوم یې دی هغه پولیسو سره یو رپورت درج کړی دی چې د پلار چې عمر یې اویا کاله دی د 10 لک روپو په عوض باندې یو 13 کلنې ماشومې ښکلې جینۍ سره واده کوي او دغه واده مخنیوی دی وشي چې بیا د هغې نه پس د بریکوټ ډي اس پي شیر حسن په حرکت کې راغلی دی دغه اویا کلن سړی چې کوم دی چې چا دغه ماشومې جینۍ سره نکاح شوې وه خو لا تر اوسه پورې رخصتي نه وه شوې نو دغه کسان یې نیولي دي په خبر کې نور ویل کېږي چې دغه ماشومې جینۍ به ټیسټ کېږي چې کله معلومه شوله چې دغه جینۍ د واده قابله ده نو بیا به د هغې دی بوډا ته واده کېږي او که چېرته د دې د واده قابلیت ونه ښودل شو ځکه چې دې کوم ټیسټ چې دی هغه میډیکل سپیشلیسټانو ته لیږل شوی دی نو که چېرته دا جینۍ د واده قابله نه وه بیا به دوی په دفعه 100 یا 107 کې چلان کېږي او ورسره دوی سره کوم ګواهان چې دي یا نکاحوان دی یا دا خپله چې دا شاه واده وه اویا کلن سړی دی دا 4-5 کسان دا به ټول نیول کېږي د دوی به بیا ګرفتاري کېږي او دوی به بیا جیل ته لیږل کېږي د دفعه 105 چې کومه سزا ده هغه به په دوی باندې لاګو کېږي دوستانو اگر که دا لومړی واقعیت نه ده داسې واقعیت ډیر مخې ته راځي د پښتنو په سیمو کې داسې ډیر واقعیات زموږ ستاسو تر سترګو کېږي چې د پیسو په بدل کې ښکلې ماشومانې جینکۍ چې دي د هغوی زندګي بربادېږي او هغه داسې بوډاګانو ته داسې اویا کلنو یا اتیا کلنو سړو ته واده کېږي صرف د 100 روپو د پیسو په خاطر نو دا واقع هم په سوات کې شوې ده اوس مهال دا واده ودرول شوی دی د دې ماشومې جینۍ لا رخصتي نه ده شوې البته کوم خو نکاح شوی ده او پولیسو دا هر څه ودرولی دي او د جینۍ کورنۍ چې کوم ده هغوی هم پولیسو سره په تحویل کې دي یعنی حفاظت کې دي ځکه چې الله مکه هغوی ته څه نقصان ونه رسي تازه ترین خبرو تاسو سره مشریک کړو مننه مکوم.